ټول پښتنو ډیره زیاته شکریا ادا کوم چې په دې باراني موسم کې چې په کوم انداز باندې تاسو زما او زما د ملګرو هرکلی وکړو استقبال هم وکړو منګلا هم درناوی راکړو دا سوال به د خدای نه کوو چې دا د کومې مینې اظهار تاسو وکړو الله دې کړي چې زمونږ او ستاسو د ټول کام دا مینه د خپل کام سره پیدا شي او د خپلې باچا خانه سره پیدا شي انشاءالله کړي. زه امان الله خان ته او د هغې ټولې کورنۍ ته یارانو دوستانو ته او عزیزانو ته مبارکي ورکوم او ځکه ورته مبارکي ورکوم چې د خپل کام ګوند کې د شمولیت اعلان وکړو. دا د مبارکۍ خبره ده، دا د ټول کام دپاره د ډاډ خبره ده. وجه دا ده چې دا زمونږ او ستاسو د کام حال د ژوند چې دی دا زمونږ او ستاسو په لوان دی دی دا هغه کام دی چې زخمونو له پټای غواړي. دا هغه کام دی چې د یوې زمانې نه د ظلم جبر ناانصافۍ بربریات نسل کشۍ ښکار دی. تاسو سوچو کوئ ګرانو مشرانو ځوانانو او ټولو پښتنو چې نن ستاسو د دې پروګرام په وساطت سره تپوس کوو چې پرون په وزیرستان کې دوه فرښتې تنکی ماشومان شهیدان دا سلسله د یوې زمانې نه روانه ده. پښتنو زمونږ او ستاسو دپاره که زه دا خبره کوم او یا تاسو دا خبره کوئ نو دا ناشنا نه ده. تاسو سوچ وکئ چې دا بیا بیا خبره کوو چې ملک یو دی او قانونونه دوه دي. پښتنو سره یو قانون دی، پښتنو سره یو سلوک دی، پښتنو سره یوه رویه ده او د پاکستان لوی صوبې پنجاب سره بله رویه ده، بل سلوک دی او بل قانون دی. او بیا به مونږه پښتنو ته وایي چې ناره په پورته وایي په تیزه وهئ چې پاکستان کا مطلب کیا لا اله الا الله. دشمن خو غواړي ده چې کام پاتې نشي، دشمن خو غواړي ده چې نظم و ضبط در کې پاتې نشي، دشمن خو غواړي ده چې تاسو کې اشتعال راولي. موږ مات نه یو، موږ هجوم نه یو، موږ جنون نه یو، موږ یو قام یو، تاریخ لرو، تهذیب لرو، ثقافت لرو، خپله ژبه لرو، معاشرتي اقدار لرو او بیا مزل هم پیژنو او بیا منزل هم پیژنو. خواست به ځوانانو ته کوم چې جنگ یو ځای نه دی. دا نن دا خبره مې کوله چې وګوره پنجاب ته دا کم سلوک روان دی. نن که زه داری وزیر خبره کوم زمونږ د سیاسي ګوند سره تعلق نشته خو پښتون دی او بیا بیا دا خبره کوو چې ټول پښتانه نیشنلیان نه دي خو عوامي نیشنل پارټي د ټولو پښتنو ده او هر پښتون ته وایو چې د پښتو متل دی، چې د پښتو متل دی چې د کډه پریوزي
دزمه کی با نپریوزی عوامی نیشنل پارٹی پختانو کدا پختانو ولی نی هر سوردان نیشنل پارٹی پکان ولی الزامون لگئی تومتون لگئی پیغورن منگلرا کئی مرستا منگسرا نکئی که پارلیمان کے منگسرا مرستا نکئی اگر پارلیمان نا باہر منگسرا مرستا نکئی زمن دې سرکار نشته من ته بابا فخر افغان باچا خان او هغه خدای خدمتګارو یو لار د پښتنو د خدمت پرې خدا په هغه لار بروان یو د کام نه ګیله من نه یو د کام نه خفګان نه کوو ځکه چې زمن جنگ نه د کرسای دی نه د اقتدار دی د کام په وسایلو د کام د اختیار دی جیلونه کراغلی دي جایدادونه غضبت شوی دی نظر بندای کراغلی دی لاشونه ها کوچه تولی روچت کلی دی د خپل کام د سیاست نا یو انچ نیو پشا شوی داڑاو سی ټول کام چی یو انچ بند پشا کوئی کو انشاءاللہ زوانانو انسان ایران شی چه دا پا کم کم طریقه من سر ظلم روان ده ده ظلم او ده نا انصافه زداد نن تاسو لدر کم خیر ده چه ده ده نا مساعد و حالاتو چه او جلسه ها جور اکلا و باران خراب اکلا خیر ده دا تاسو اسم زیاده کرده ده چه تاسو باہر اولاد وی پا کار داره که زن تاسو در باہر اولاد وی او بهر پر اسره اولاد وی مال اسره چندل اسمه انتره که ایسه سیوا خبر نکو غد غد تکی دستانو زوانان تاسو گو رئی دا پختنو پا خورا یو کور ما تاو خیئی چه مسافرائی لنی تلی یو کور تاسو گو رئی د پښتنو نه حصار تاو کړی دی د ملک دننه موږ سره کومه رویه ده دا د کومې درجې رویه ده د صحافت رویې ته وګورئ د عدالت رویې ته وګورئ د پارلیمان رویې ته وګورئ د انتظامي رویې ته وګورئ او بیا دا یې پرېږده دا هغه ټولو سیاسي جماعتونو زه سکورنګ نه کوم او نه عوامي نیشنل پارټۍ له کریډیټ ورکول غواړم دا فیصله به کام کوي او دا تاریخ دی چې دا عوامي نیشنل پارټۍ سیاست چې دی دا څرګند دی دا په ډاګه دی موږ نن تپوس کوو او ایمل خان بیا بیا تپوس کوي چې دا دهشتګرد چا پاللی دي دا چا ساتلی دی دا د پښتنو خاوره غنی خاوره ده تاسو وګورئ جنوبی افلا ګیس پیدا کوي تیل پیدا کوي معدنیات پیدا کوي تیل 55000 بیرله تیل پښتونخوا پیدا کوي خو ریفائنری باټک کی ځنګلات به زمائی خود فرنیچر کارخانی با پنجاب کی مادنیات با زمائی خورا شاو گورا چه کم حال جوڑ شو دو بون بارزان بیگلی من پیدا کو خود لوڈ شیڈنگ تاو گورا دے کم وولٹیج تاو گورا راشی منگو تاسو ٹول پختانو پا ہر کور کے دے بجلے بیل تاو گورا من کے دوان ندے پاتی چه داغ بیجلی چه نه نیم زره میگاوات بیجلی پاکستان که دو بونه پیدا کیگی زوانانو شپک زره میگاوات بیجلی یواز تاسو پیدا کوئی بدم نه تاو گورا چه نتیرو پینزو سلوی اختو کالو نا ده پختنو ده اجرو ده جرگو مشران شهیدان کرو ده پارلیمان ممبران شهیدان کرو دا آواز او دا نظر هاگا پختان مشران چه تاسو زوانان و تا پنگریزه کی
اوپینین لیدر روایی لارخودو اغب مذهبی خلق چه اغی منوان بغیر دا خیانتنا دا خدای تعالی حکمونا او دا پیغمبر طریقا دے کام تا خودلا اغی شهیدان کلو دا پولی او کارکنان نپریدی زما پولیس نپریدی زما سرمایه دار نپریدی اے پختنو عوامی نیشنل پارٹی ټول عمر موږ د کام د بنیادی حقوقو خبره کړې ده موږ د کام د حق او د بقا جنگ کړی دی او تاسو ته به یاد وي دلته مشران ناست دي چې کله باچا خان ژوندی و الزام به ولګېده دا د هندوانو ملګري دي بیا غیر خو پرېږده پښتانه به راپاڅېدو باچا خان او خدای خدمتګورو پول به یې پچموزې کولې ولی خان بابا ژوندی و ګناه یې څو ګناه یې دا و چې دا خبره به یې کوله چې دا د افغانستان په لار د روس سره او د وسطي ایشیا سره د تجارت او د اندرفت تعلقات او لارې بحال کوي او داسې لارې بحال کوي لکه څنګه چې د لاهور د لارې هندوستان سره 24 ګینټې او د کال 12 میاشتې کولاو دي ولی خان بابا به خبره کوله چې هغه د کراچۍ د لارې چې د ټولې دنیا سره د سمندر د لارې امد و رفت او تجارت کولاو دی وګورئ کراچۍ کې د څښلو اوبه نشته خو په لکونو پښتنو له روزګار ورکړی دی راشئ تاسو وګورئ کابل هم پښتون پېښور هم پښتون کابل هم مسلمان پېښور هم مسلمان زمنګ د وینې رشته ده زمنګ خټه یوه ده زمنګ نیکونه او اور نیکونه دا یو دي بیا پښتنو دا تفاوت د کم مقصد دپاره دی دا د ټولو ځوانانو ته واضح یي چې دا وجود د پښتنو پرې پرې کول غواړي چې په دې غني خاوره په هغه ټولو قدرتي وسایلو اسلام آباد قبضه کړې ده د پنجاب په جولای کې ورچولې دي په اقتصادي توګه یې موږ بدحال کړو بین الاقوامی تجارت را باندې بند کړی دی او بیا دار پختون په سر باندې د هر دهشتګرد د ټوپک شپېلی پرته ده وګورئ که نه اغوا برای تاوان دی بدخوري ده مورنۍ ژبه یې رانه اخیستې ده اتلان زموږ ځوانان نه پېژني د خپل تاریخ نه بې خبره ساتي او په کم نظر موږ ته ګوري چې بیا موږ دا خبره کوو وای پاکستان نه مني 14 اگست نه مانځي د تعصب خبرې کوي تنګ نظري کوي کڼی شوي ړندې وشوي د خپل قام خبره به د خپل قام د ځوانانو د سپین ږیرو د خویندو میندو په ډاډ او په مرسته په جار کوو کاه وجني کاه د پارلمان نه بار کوي د ټول قام فیصله بدای چې د خپل قام خبره کوي زمنګ دې چا نه نفرت نشته بیا به د عوامي نیشنل پارټۍ خلاف خبره کیږي چې دای مولانو پسې خبرې کوي زمن کار څه دی زمن جنگ د ذات نه دی زمن جنگ د اقتدار نه دی زمن جنگ د کرسۍ نه دی او موږ پښتانه خپلو عالمانو لا چې څومره احترام ورکوو دا ټولې دنیا ته پته ده خو تفاوت جوړوي کله به وایي د تعصب خبره کوي کله به وایي د ژبې په بنیاد سیاست کوي یا لکه نه د تعصب سیاست کوو نه د خپلې ژبې په بنیاد سیاست کوو خو د پاکستان د وسایلو نه د پښتونخوا وسایل وباسه
راشد دا پاکستان یواب تاؤن چلوا بیا راشد منگل نام بدلکا وانانو بستاسو زنگلات ستاسو تماکو ستاسو مادنیات ستاسو دوبون ارزان بجلی ستاسو گیس ستاسو تیل ستاسو او دا اللہ کرم تاو گورا دا اللہ فضل تاو گورا چه دا بین الاقوامی تجارتی لاری داغ چتران نراوالا تراغ چمن پوری چی نمی دنیا سرا خدا پاک درود پا ذریعہ منگا پیدا کری و زمنگا خواور دا دا طول قدرتی غنیمتونا فضل کرم دای پا منگ بن کرده دے او دا تاسو گو رئی کنا زدل تای چاپس خبر کو نگوار ما دا غی وجہ دادا چکا خبر کئی بیائی پا پختنو کی او دا سی غیر سیاسی ماحول جوڑ کرده دے که سوال کئی جواب بندر کئی که پا دلیل خبر کئی پا دلیل با جواب ندر کئی ورطا ویلی دی چه کنزل ورطا کوا خود تاستول و زوانان تا گره زده و امینشتل پاتای خبر کوم چه باچا خان باوی چه کسوک پا یو مقصد پیر در کی بل مقبوط نیسی مقصد او کیاس بطی نزان لپخبل آلی منگ ده صبر خلقیو منگ ده برداش خلقیو منگ ده رولای خلقیو منگ ده احترام خلقیو او منگ ده خپل کام او ده طول و مظلوم و کامیتونو ده حق او ده بقا ده جنگ خلقیو سرجنده ولیبا ده پختنو ده طول و مظلوم و کامیتونو ده وکالات ده جنگ لوی مرچد مورچدا کسو کوستر اختلاف لری او کسو کوستر اتفاق کئی کسو کوستر اختلاف لری پسر سترگو خو لس کالا لس او سل کالا وشو چه کد انگریز دورو او کبیا پسین تاریس کی ده مسلمانانو اقتدار راغے او گور ایزوانانو دل تدیر استادانم ناسی رویه پختنو سر بدل ندا رویه بدل ندا زمان ده پختنو میندی پار کلی کی ده دی ده شدگردائی ده شیدانو پسلو پرتی دی پا کبرونو پرتی دی میندی خویندی کندی شوی بچی اتیمانان شو ذهنی او جسمانی مریضان او معذوران شو او دا تاسو گوری اکثرتی تعلیم یافته خلق دلتا ولاړی د کینسر مراض په ټولو کې په پښتنو کې د ټولو نه سیوا دی دا دماکی دی دا خودکش دی دا ایدی ده دا بارود دی هغه زهریله مواد په داسې ماحول دلته خواره شو چې هغه مرضونه او هغه مریضان سیوا شو نن تاسو وګورئ زمونږ خپلې کمزورۍ هم دي من کام یو کاموالی نه کوو من په خپلو کې په پوله د عزیز سره د تربور سره د ګاونډي سره شل شل کاله دشمنی کوو په ډیران نښتی یو په برخان نښتی یو په پوله او پټیه نښتی یو خو د خپلې خاورې د اربونو کربونو د ملکیت نه ټول کام دستبرداره یو زه نن تپوس کوم رضوانانو نه چې وکئ سیاسي موازنه چې د پښتون کام د حق او د بقا جنگ دا د یو سیاسي ګوند د منشور برخه نه ده څوک وایي زه د خدای تعالی په ځمکه
ده خدای تعالی نظام راول ما سوک وی چه ده پختنو خبره بنه کئی ده پاکستان خبره گوا یا لکه ده خبری باست رو سپا گو چه کم خلق ده خبره کئی چه ده خدای تعالی بزمکا ده خدای تعالی نظام راول ما ده پوستی گو چه ده پختنو ده خورا خدای مکولی ده خدای خورا نده او بیا من ته خبره کئی روجه را روانه ده دا خدا سی ننگیالی پختانه مسلمانان دی چه روجه را روانه ده یو سړی په کلاو توګا په روجه کې روجه نشي خوړی چې دا روجه شروع شي لاړ شئ دا ټک ناپلا په ټول پنجاب کې به وتلي کلاوي داسې دا او په داسې نه ده یا هغه کام ته ور مذهب خبره کوي چې دغه کورونه کچا او جوماتونه یې پاخه پښتنو غرض مې دا دی چې جنګ د مذهب نه دی جنګ د دې هم نه دی چې موږ پاکستان منو کې نه منو ما ته یو پښتون وښیا چې د پاکستان شناختي کارډ یې په جیب کې نه دی موږ چې دا من خبره کوو چا لکو خو پاکستان لکو پښتنو لکو موږ چې جمهوریت خبره کوو خو ایران لی خو نه غواړو نه ګاونډي هندوستان له غواړو پاکستان له غواړو موږ که د آئین او د پارلیمان د بالادستی خبره کوو خو پاکستان له غواړو خپل قام له غواړو موږ اگر صوبایي خودمختاری خبره کوو خو خپل قام له غواړو خپل ملک له غواړو ای پښتنو ځوانانو تاسو وګورئ چې عوامي نیشنل پارټي او پښتانه یو بل سره څومره نږدې وینئ سل کاله اوس سل کاله چې لا د انګرېز دور و باچا خان به په دې خاوره کې د تعلیم او د شعور عام کولو لپاره بغیر د ریاستي او حکومتي مرستې او تعاون نه دلته آزادې مدرسې جوړولې نو دلته به مشران ګواهي چې په هغه وخت کې به مذهبي انتها پسندو له انګرېزانو پیسې ورکړې پراپیګنډه به د باچا خان او د خدای خدمتګارو خلاف کېده چې سبق د مدرسې وایي د پاره د پیسې وایي جنت کې به یې ځای نه وي دوزخ کې به غوپې وایي تاسو نه ګورئ رویه بدل نه ده رویه بدل نه ده راشا ما تړي یو سړی وښیي چې په سکر کې گجرات کې گجراوالا کې سیالکوٹ کې راځه ورپسې هلته په کومو تعلیمي ادارو کې سیکیورټي فورسز ناست دي راشا په جنوبي اضلاع کې که لکی مروت ته ځي او که وزیرستان ته ځي او که در ادم خیل ته ځي او که باجوړ ته ځي او که هرې ضلع ته ځي زمنګ د بچو بچیانو هغه تعلیمي ادارو کې سیکیورټي فورسز ناست دي راشه پښتنو جذبات نه تاسو یو قوت یې تاسو قوت یې زه نن تپوس کوم چې پېښور پرېږده چې دلته ځي ناکا چې دلته ځي چک پوسټ ودرېږه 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 دا کومه رویه ده لاړ شئ دا ټک ناپلا چې بیا مثال ورکوو وایي نفرت خورئ یا لکه په اقتصاد دې راله قبضه کړې ده سر ته مې تحفظ نشته ذهني مې دوره ټارچر کاي چې کارډ راکا کارډ راکا دا کار پنجاب کې خو نه کوي ما هغه بله ورځ یو پروګرام کوي خو بیا دې پاکستان نادرا او دا هوم ډیپارټمنټ چې دی انټیریئر دا د پښتنو شناختي کارډ دی بیخي امیر کی او موږ له دې غاړې ته واچوي چې 24 ګنټې دې غاړې ته پروت موږ له نور څه فکر نه راځي زمنګ کام بزان په دې خبره پوهې کوو چې دا رویه
او دا سلوک ولی کیگی دا زکا کیگی چاگا ولی خان بابا خبرا چه ما دنیاد زما دا خوری پیداوار دے پنجاب تروان دی گیز زما دا خوری پیداوار دے پنجاب تروان دے تیل زما دا خوری پیداوار دے پنجاب تروان دے بجلی زما دا خوری پیداوار دے پنجاب تروان دا مزدور ورپسیم دا دی جائن روان دے یا بو ولی خانوے چه کل دا خبر کوم چه پختنخوا کی کارخانہ جوڑا کا کارخانی جوڑی کا بیا کلاو میڈیا دا پاکستان ناستائی وی دا غدار دی غدار پختنو پا خپل خپل گریوانو نو کسو چکی چه پختنو دا خپل کام گون سرا سور امرستا اکڑا نی دا کلی نو چه نی دا کلی سور اگت اکڑا دا فیصلہ اس پا خپل کوئی منگا آغا خلق نیو نسوک جنت تا بوتلے شو او نید جنت نراو باسلے شو منگا آغا خلق نیو چپ زبانی جذباتی جنونی سیاست یا پا سیاسی نارو زان اقتدار تا ورسو لسکا لو شو منگا پوزیشن کیو نن هم ما تاو ایمن خان تا دم کی دا پختانو خویو کنا من خو پختانو نلی دو چرا گلی من نے تپوس کرے چه بائی تاسو کو اقتدار کی نیئے ستاسو سمسل دا چه من وطوارو چه من دخپل خورے دامن خبر کرو دا جماعت دامن خبری کرو دا مدرسی دامن خبر کرو د تعلیمی ادارې دامن خبره کو د بازار دامن خبرې کو دار کور دامن خبرې کو دار دورشل دامن خبره کو دامن په خبره کې د بدمنۍ د کاروباریانو تاوان دی او بیا بیا درته ایمل خان ویلي دي چې د دې ټولې لړۍ یا د دې منصوبې سرپره چې ده امریکا ده اول مجاهدو بیا طالبو اوس داعش دی دا هم پکې شامل دی ایران هم پکې شامل دی هندوستان هم شامل دی روس هم شامل دی چاینا هم شامله ده او د ډېرې لویې بدقسمتۍ نه زمونږ او ستاسو ریاست د اجرتي قاتل او د اجرتیانو کردار ادا کوي دې کې بله نشته او دا پجار دا زو زمن دا پارا ہر انسان محترم دے پنجاب کے بیو صحافی وفات ہی چوبیس چوبیس گھنٹے دا پاکستان صحافات دا غین نیوز گا زما دا پختنوں نے بسروں نے کٹ ہی پونو کی بزوانڈی زما په جماعت کې به دماکه وشي دوه دوه سوه قرآن شریفونه به شهیدان شي شپېته شپېته جنازې به مونږ پورته کړو نه صحافت غږ کوي نه پارلیمان غږ کوي نه انتظامیه غږ کوي او نه عدالت غږ کوي او بیا د ډېرې لویې بدقسمتۍ نه الزام نه لګوو خو ګیله به ضرور کوو د خپلو پښتنو نه چه بیا بیا ای زواما چه پا بوسنیا پلسطین کشمیر کی ولو کی غنتا حادثه وشی زما د خپل پختنو د دین د مرکزونو نبا احتجاجون هم کیگی تازیتون هم کیگی خو که زما پا جماعت کی قرآن شریفون شهیدان شی زما د پختنو د خپل خاوری د دین د مرکزونو نبا د دعا لاس نپورته کی اگیلن کو کام کی با اتفاق پیدا کو دا با نشاندہی کو من با پتی خبر خوشحالی گو چھ عوامی نیشنل پارٹی دا دی کام گون دے چھ پا کم زائی کی من میسنگ یو چھ پا کم زائی کی زمانگا غفلت دی خدای مکا بڑا گا راتا وائی پختنو بڑا گا وائی زوانانو او دا کمل را روانه ده
تاسو ګورئ چې علي وزیر سره کم سلوک دی او عمران خان سره کم سلوک دی. دا رټو مثال فرق دی. بابا اف آی آر وشو لاش گرفتاری ورکا ورکا گرفتاری دلته خو یو پښتون مې نه دوه نیم کاله چې د هغه د کور نه ولس جنازې پورته شوي دي ولس او هغه د پنجاب لیډرو چې په چورتورکی نو لګېدلی او انګریزي پلېستلې پنځه میاشتې خپې ته اچولې او نه چا عدالت ته بوتلی شو نه چا الیکشن کمیشن ته بوتلی شو لال شکره ډنډې راغستې دي او دا افسوس خبره ده ڈنڈے چارا گستی دی ڈنڈے پختنو را گستی زاغ پختنو تواما چی پختنو پا دغا وزیرستان کی چی گیس راو تو او پنجاب تر دی پا حکومت کی تو نر دی پختنو پا حکومت کی پا آغا پختنو بانی اف آئی آر کاو چی آغا پختنو و تدا خبر کولا چه دا دا پاکستان پایین که دا چه دا گیس اول دا وزیرستان ده دا پختونخوا ده او چه زمنگ نسیواشی بیا زمنگ اختیار ده چه پکم صوبه خرسو و پکم صوبه نخرسو. دا سوگو رای چه دا غی پا دور کی دا طول پختونخوا نهانیم کال پا اقتصادی توگا لوت کلا پرنٹران دا پنجاب نراولا ٹھیکہ داران دا پنجاب نراولا کنسلٹنٹ دا پنجاب نراولا پسوبی پہ اسمبلائی کی عددی اکثریت بنیاد جوڑ کا قوانین ادا سے جوڑ کرو رولز ادا سے جوڑ کرو چپ پختنو بانے پتے صوبہ کے دا کاروبار دا سرمایہ کارائے لارے بند کرے پختانے پختنخواہ پہ اقتصادی توگا کینولا او بیائے پا پچان میں ایم پی ایس کے دائی سرا دے صبح ترجمان نو اسملائی کی مورتا خبر اکڑیوا چھے دا کام دا قاتلانو دلالانی سہولتکاری کسو کے آواز کولشی او کسو پیغت کولشی کنیشو کولے دا باچا خان سپایان با پیغت کئی دلتا ہے مواما چاگا فیض حمید چھے دے پختنو دا قتلیام دا منصوبی لوئی منصوبہ ساز دے دا آغا پر کٹے بیرسٹر سے پہ دن تراؤستو دین دا انکار کولے شی دای دا دین انکار نیشی کولے من دا خبر کھو چھ فرق دالے چنن پختنو ڈانگون راغستی دی وی من عمران خان سر اولادو دا جمہوریت دے من دا اعتراض حق نلرو دا دغی لیڈر دے خو سوال دا دے چه دلتا پا جانی خیلو کے وا شپک شپک میاشتی سلور سلور میاشتی پختنو خپل جنازی خیوی پا دی صوبہ کی با استادانو کال کال احتجاج کاؤ نرسانو با احتجاج کاؤ پروفیسرانو با احتجاج کاؤ او دای لاسکوئی چیاغ دشتگردو با پا کلاو تو گدر تاڑی جوڑو لے او مومن بیکاو نگیلہ در نکاو خوزلوتا عمران خان تا نشتے یا پختنو ممبرانو دا پی ٹی آئی چنن زمان پارکی ناسی آئی تنشن مال آئی دا چی چار آوست دے پر دی چوکی کر لے اس بے پر زمان پارکی ری بی خوصب و توائی نا تنشن مالی ادا پنجاب دے دا پنجاب وزیر اعظم بنو وجنی دا سندھ وزیر اعظم بنو وجنی دا بلوچستان وزیر اعظم بنو وجنی او پا پختنخوا بانی خو اقتدار دے اختیار حرام دے حرام پا پختنو دا پنجاب لیڈر تبریس نوئی دا پختنخوا او دا سن او دا بلوچستان لیڈران بنیسی
غني تاسو سوچو کوي چره دې خبره سې جواز دي بابا دا ته په دې ملکی چې په سیاست کې زیات می برداشت سی واکو پښتنو له دې معاشرتي اقدار تباہ کړو دا پښتانه ځوانان دا چې بک په هر پاټای کې وو مخالفو ته به احترام کاو نن تاسو لاشي سوشل میډیا تا هغه پښتانه کارکنان چې ځان ته د پی ٹی آئی ٹائیگر وایي هغه هغه کنځل کوي چې دا موږ چې ته په ډکشنرۍ کې نه دي کتلي دا چا دا دغه د انتشار سیاست دا ولې دا ځکه چې په دې خلپړ ماحول کې دا هغه خلکو فایده ده کم خلک چې د اقتدار دپاره سیاست کوي او دا هغه خلکو پکې تاوان دی د ټول پښتون قام پکې تاوان دی چې موږ سنجیده خلک یو موږ خپلو مسلو په مخه اخیستي یو موږ د خپلو کورونو کورنو کفالات د دنیا در در ته بوتلو نن زه چیلنج کوم دا خبره چې د دنیا په نقشه کې څومره ملکونه دي هر ملک ته لاړ شئ پښتانه در په در او خاورې په سر دي د خپلو بچو د خپلو کفارو کورنو د کفالت دپاره باوجود د دې نه ځوانانو ستاسو د بجلۍ سالانه آمدن 152 ارب روپۍ دی په 2022 کې او دا هر کال سیوا کیږي نن موږ ټول پښتانه د وړو دپاره ذلیل شو خو زه ځوانانو تاسو ته ووایم چې ستاسو صرف د ګیس او د تیلو د رایلټۍ آمدن دا 295 ارب روپۍ مرکز ته پور دی قرض دی او د چشمه رای بینک کینال ټوټل لګښت 280 ارب روپۍ دی او چې دا چشمه رای بینک کینال جوړ شي بیا پښتونخوا نه پاکستان نه دا پښتونخوا به نور ملکونو له غنم ورکوي نن تاسو وګورئ تماکو ستاسو پیداوار دی پټه ستاسو پیداوار ستاسو خو کارخانه په کشمیر کې او په پنجاب کې دا بین الاقوامي لارې وګورئ دا ټول عمر بندي د کابل مڼې میوې د خوراک مواد دا په میاشت میاشت کنټینرې بندي داسې د پښتونخوا قومي اسمبلۍ کې ممبرانو ته وګورئ د پښتونخوا په سینه کې ممبرانو ته وګورئ دا دانا اوس بر دې مسلو حل او باسو او صفائی به کو صفائی انشاءالله او زه تاسو تر ولی خان تقریرونه را یادوم ولی خان به چې غل د غل سره حساب نشي کولی پښتنو زمنګا استاد نه ټول عمر اخلا شوی دا اوس به دا ځوانان را پاسي دا پښتانه به را پاسي د صحافت بم صفائی کوي د پارلیمان بم صفائی کوي دا عدالت بم صفائی کوي د انتظامی بم احتساب کوي د سیاسی جماعتونو بم صفائی او احتساب کوي او د پارلیمان د ممبرانو بم صفائی او احتساب کوي اور بابا شر کې نور کوي بان بالای زدا نوا ما زدار کې نوا ما اگر چې دا حق لرما چې کنن عوامي نېشنل پارټۍ د دهشتګردۍ په لړۍ کې په سولو شهیدان ورکړو زمنګ د ذات جنگ نو او نه دی پښتنو موږ د قام دپاره موږ د خپلې خاورې دپاره او تاسو له دې نه اندازه وکړئ چې څومره لوی تفاوت د پښتنو او د نېشنل پارټۍ ترمنځ جوړی موږ 15 کاله اقتدار وکړ 15 کاله دلته استادانو لاړ دي
او دلتا پولیس مولادی د دوو شوبو خبره کوم د دوو شوبو ځوانانو دا ډیره په غور واورئ دلتا استادانو لالی تر 2008 پورې با پختونخوا کې استاد په ست سکیل کې برتی کېدو او په ست کې به ریټایر کېدو ټول استادان به گواهی کوي چې دی ټول عمر احتجاجونه کړي دي جیلونو ته تللي دي ځان لای استادانو لای د جایزو مطالباتو دپاره تحریکونه چلولي دي خو یو حکومت ترجیح د یو سیاسي جماعت او مذهبي جماعت ترجیح تعلیم نوا ستاسو اقتدار 2008 کې راغی تاریخ بدل شو هغه دور بیا لاړ چې سات سکیل کې به برتی کېدو سات کې به ریټایر کېدو د کام دور پرې راغی 14 سکیل کې برتی کېږي اپګریډیشن استادانو ته ملاو شو پروموشن استادانو ته ملاو شو سرویسټر ته ملاو شو پوهیر ملاو شو دا تاسو ټول دلته مشران ناسي تر 2008 پورې پښتونخوا کې دوه لوی یونیورسټۍ یو د کومل وه او یو د پېښور وه دا پیغام و چې په پښتنو ځوانانو بچو پیغلو بچیانو باندې دروازې بندې وې دا ستاسو دور راغی راشه ګوره ستاسو ضلعه کې دا منم کرکت یونیورسٹی کې وګوره چترال کې وګوره بونیر کې وګوره سوات کې وګوره دیر کې وګوره سوابی کې وګوره مردان کې وګوره چارسده کې وګوره شماره یې ځوانانو وعده ده چې په 2013 کې کم تعلیمي اصلاحات اقدامات د عوامي نیشنل پارټۍ د لاسه شوي دي او په هغه ځای ولاړ دي ټول کام سره وعده ده ټول ځوانانو سره وعده ده چې که دور هم ورکو واک هم خپلې جنډې له بیا ورکو دا سلسله به د هغې نه هم نوره تیزه پړوان دي بوځو انشاءالله که خیر دلته پولیس ولاړ دي د پولیسو تعداد تر 2008 پورې تاسو وګورئ تعداد یې څومره و تنخواګانې یې څومره وې لاجستیک سپورټ و ته څومره و موږ پولیس سټېشن هم شروع کړې تاسو ته به یاد وي چې موږ د پښتونخوا پولیس په خپلو پښو دراو تعداد هم ډبل کړو تنخواګانې هم سي واخلې ماډل پولیس سټېشن هم شروع کړو موبیلیټي هم ورکړې لاجستیک هم ورکړو الزام ولګېدو وای اینټي کرپشن کړی دی دور ټرایل یې زمونږ وکړو په رکشو به یې زمونږ خلاف لیکلي وو راشه نه نیم کاله د دې اقتدار وشو احتساب کمیشن یې هم جوړ کړو شکر الحمدلله تاسو ټول کام او د کام دا سره کرکڼه بیرا دې کام ته دې ټولې دنیا ته سر ټیټی نه دی چې نه ستاسو یو ایم این اے نه ستاسو یو منسٹر نه ستاسو یو ایم پی اے په کرپشن کې ککړو موږ د کام خدمت کړی دی موږ د دې کوجاګانو په پراپیګنډو هم پوهېږو په سازشونو هم پوهېږو خو کام ته به خواست کوو چې دشمن دا جنډه پېژندلې ده خو کام نه ده پېژندلې کام ته خواست کوو چې دا ستاسو ستاسو د بچو د سر سوری دی دا په کانو مولی دا مه کمزوري کوئ دا زه دلته سیاسي سټېټمنټ نه جاری کوم تاسو هم پښتانه او زه هم پښتون دا واورئ دا جنډه کمزوري کول دا ګوند کمزوري کول دا کام کمزوري کوي ځان کمزوري کوي نن څو خبره کولی شي پښتنو ته اجازه ده
فبوسنيا خو خبره كوا بجار جاري كوا فبلسطينيم كوا بكشميريم كوا فبكابل كي بجمعات كي دماغا ديگي خبر بنكاي يا بختنو افغانستان كي با زمنگا استاسو بختنو بچانو تعلیمی داری بندیگی خو من پختنو تاویلی چی غق بنکوئی لا شیکن اگوڑی پختانو من پخپلا چی دی جلال آباد و دی ننگرهار و دی کابل دی پاغمان دی کندار که دی هری برخی دی افغانستان چی دلتا جوان کئی منگا و تا دیر پا تزلیل خبر کهو دا کابلی لی یا پختنو خبلا خطا کمزوری کهوی یا پختنو خبلا خطا بدناموی خبلا خطا کمزوری کهوی خبلا خطا بوری پدموزی کهوی او دا دشمن غواری رابیداری کو با الزامونا با لگی کلب ہوئی چه دا غی جنتان دی کلب ہوئی چه غدار دی اے رازی طول و پختنو آغا دا باچا خان پلار دا خدای خدمتگار پلار آغا دا ولی خان بابا پلار دا دین نیشتل پادای پلار بروانی کو کچا سرشن جنت دا پختون دے کسوک پی ٹی آئی کے دے پختون دے کسوک جمعیت کے دے جماعت کے دے ہر پاٹائی کے دے خوچی پختون دے نو آئی ہوتا چی پاٹی بدل کا خو بیدار شا پاغا پاٹائی کی دخبل کام وکالتو کا زکر جنتی خاور پیدائی اور یہ کام دربانی حق دے تاسو گو رئی اس مرد رشماری روان علا بڑا گو توائیو من پختان اللہ پروائیو فارمو گو رئی دا کامیت خانہ ہے پکی ختم کرے دا کامیت زوانان مطالبہ ہوگئے چپ شہریت کی او پا کامیت کی فرق دے شہریت من دا پاکستان باشندگانیو کامیت من پختان افغانانیو پر لاہور کے بعد در رنجیت سنگھ مجسمی لگی او زبد احمد شاہ بابا او دخپل و اتلانو پر تصویر نو باندی تو رنگ راہ کما دا لاس کد پختون دے دا منصوبہ و دا سازش چدے دا داغ دشمن دے زوانانو تاسو توام تاسو شاید که زمان پا دی خبر پوشی کامیت دا من پختانا افغانان وینا بدیگی دا کام وینا بدیگی دا یو فرد وینا نبدیگی نو دا کام وینا بسنگ بدل شی نصاب کی پختو نشتے اخبار کی وجود نلری پتی وی ڈراما نشتے دا تلانو نئے قوم بے زوانان دے خبر ہو ساتل تاریخ اتنا پت کو پوسائلو کبزہ اشوا بینگل اقوامی تجارت بندے سلوک منگ سرد کمی درگی کی گی او بیا تیرہ تیرہ پتے دو کالو کے پا پختن خواگے چکر لگ دیرشتا من پختانو پاتیو تاسو طول تا پتر چوگو رئی چه دانگون پا تیر دو کالو کی سور خلق پنجاب تا لارو دا بنیر نسور لارو دا باجون نسور لارو من خونکا دو چی او سلی دا سکرنا او یاد میاوالین راغل دے او پانگو کی دیر شوی دے او تاسو تایویلی چی لدال در دو دیشت گردین آیا دا پتا خورین را تخدید لیم سوکشتے دا سی؟ بزرگونو کورن آئے لاری خواست کواغ خلقو تا چه پختان دی تا
توپک راغسته ده هر کار تا غیر شری وی دا دا توپک چه ده دا د چا ده دا د چا ده دا منصوبه د چا ده د څه د پاره یې کوي هغه یې ته م وایي چې پښتانه یې پښتانه یې د دې پښتنو نه څه غواړئ شلیدلي ګریوانونه مزدورو غواړو مسافرو غواړو کونډو ته وګورئ روزګارونه ختم تجارت او کاروبار ختم او بیا هغه پښتانه عالمان چې کم خلک دا استعمالیږي سپینې جنډې راغستې دي کلمه یې پې لیکلې ده خو د جومات امام به خاموشه وي ډېر سپارې قرآن به نه راخلي چې هغه ته ووایي چې بھائی دا کار خو نو د پیغمبر طریقه ده او دا نه ډېر سپارو د ډېر سپارې قرآن حکم دی منګ عالمانو خاموشه د جماعت امامان هم خاموشه او دا خبره چې زه بیا بیا کوم دا په دې وجه کوم چې عالمان د شریعت علمبردار دي زمنګ د مقتدیانو په خبره کې هغه وزن نشته ځکه چې کم خلک د شریعت په نامه د پښتنو په خاوره کې اړې ګړې جوړوي د هغوی راهنمایي یا هغوی له جواب د قرآن د لارې به عالمان ورکی و عالمان هم خاموش شدید پختنو دا سیده او که دا سیده دا دا نده پکار دا خانکابی امام تم زبیاد یا مادی اسم لیکن دا خبر اکلا چکر زمنگ آواز و ترسی پا دنیا کی جعفت هم راشی خانکابه کی دعا کی گی که کرونا راشی هم دعا کی گی که بل مرد راشی یا آفت راشی هم دعا کی گی د پینځو څلوېښتو کالونه پښتانه وژنه کېږي او د خانقابې نه هم موږ سره دعا نه کېږي پښتنو سوچ وکړئ بیا خو موږ وایو چې کافرانو او مسلمانانو پښتنو لا شر کړی دی دا بین الاقوامي منصوبه ده د چا سیاسي مفادات دي د چا بین الاقوامي مفادات دي د چا حکومتي مفادات دي او د چا مالي مفادات دي او ښکار د پښتنو خاوره ده او پښتانه دي پښتنو کله پښتنو جرنیل دی کله پښتنو جج دی کله پښتنو د جومات امام دی که وکیل دی که طالب علم دی که سیاسي کارکن دی که د پارلمان ممبر دی د پښتنو وره شبه متاثره ده او خاموش یو منګ هغه کام یو چې په غمونو کې ډوب یو خو بې غمه پراته یو موږ پورې خلک پچمورې کوي وایي عوامي نیشنل پارټي د یو سیټ پارټي ده نو دا زه انکار کولی شم خو د پېغور خلک خو نه یو که نه د پچمورو خلک خو نه یو که نه د کام خبره کوو نو چې کم خلک موږ پورې پچموزې کوي چې مرسته نه کوي بیا ځان پورې دې پچموزې وکړي تاریخ به دا ثابته ان شاء الله چې که هر دور راغلی دی که هره سختي راغلې ده که دا د انګریز سختي وه که دا د جابرانو سختي وه که دا د عامرانو سختي وه که دا د جنرالانو سختي وه که دا د تشددو سختي وه که هر سختی وا هر سختی مون برداشت کړی دا او نن راشي همغو ته وګوري دا خلکو نامې سوتنالي او جرس دیږي دې بچا خانه کې ظفر از ان شاء الله واخ دای لار دا دینه مې سره انکار کوي خبرې کول ته تیار وي ځوانانو باورې ای داډا اوسئی تعداد کې به کم یو دا به راځي څوک به راځي او څوک به ځي دا زه اکثر دی ته وامه دا په کراچۍ کې نامه نالمه
هغه لندن کې جناست دی دا غم دور او کنو ټول چینل بہت ناشته وي زو بیا پختانه ځوانان ډېر زر مشتعل کیږي چې ځوان چې مهره ده نو بیا هم خفه کیږي دا مهرې دي مهرې دا مهرې دي بیا دا ورته پته ني دې ته ځوانان نه ګوري ډار لیډر خبرې ته ګوري دا ځوانانو ته چې جنون وایي نو یې پاکستان یو قوم دی دته خو د تاریخ او جغرافیا وښه چې د قوم تعریف څه ته وایي دا خو ورته لږ وښایي پاکستان قوم نه دی ملک دی پنجاب ځان له کام دی سرائیکی ځان له کام دی مهاجر ځان له کام دی سندھ ځان له کام دی بلوچی ځان له کام دی او پختون ځان له کام دی آو موږ سره مینه نه کوي موږ سره چې کوم سلوک کوي هغه تاسو مو نه ټول پښتانه وینو خو د باچا خان سپایان یو دا ورته وایو چې دي جنون والا تا چې دې خپل لیډر ته ووایي چې پاکستان کام نه دی داسې ووایه چې د کامیتونو ګلدسته ده یا مجموعه ده بیا به یې درسره ومنو خو تاسې نشي ویلی څوک تاسو وکوئ چې دا د مورنۍ ژبې عیني اختیار چا زموږ نه واغست دا سازش و دا اوس هم سازش دی او دا یې ځوانانو څه کوئ په جومات کې به د فارسی شعر اوری په جومات کې به د علامه اقبال شعر اوری خو د خپلې مورنۍ ژبې چې د مور په خپو کې خدای جنت خیر جنات د خپلې مورنۍ پښتو شعر به لا تاسو چې د جومات کې نه اوریدلې که ستاسو په جوماتونو کې ما ته خبرې دا نفرت ولې دی که دشمنی کوي خو مفادات دي زما مفاد خو دې کې دي چې ژبه خپله کم کام خپل کم تاریخ خپل کم اتلان خپل کم په خپلو وسایلو خپلو بچو له خپل کام له اختیار راړم چې دا دردونه او تکلیفونه ختم شي زمونږ خو د سیاست مقصد دا دی پښتنو زه ډېره شکریا ستاسو د پی ایس ای پو او بیا د ځوانانو او بیا دلته استادان هم تاسو دلته ډېر زیات راغلي یي د هغې هم ډېره زیاته شکریا ادا کوم او ستاسو خو د ټولو ډېره شکریا زه کوي ادا کوم چې یو جلسه ها جوړه کړه او باران پکې راغی او بیا بله جلسه جوړه شوه ستاسو دا مینه خدای پاک دې زمونږ او ستاسو د ټولو د دشمن زور وکړي آمین په شریکه ووایي زبا ما له به ناره راکوئ دا من دا ناره چې دا جوماتونو کې شپږم بانګ کوي دا په دیوالونو لیکي دا د جومات په چنو لیکي دا د کورونو په چنو لیکي دې په دمنای د پښتنو نه ژوند اغستی دی تاسو سوچ وکئ موږ چې اکثر موږ او تاسو ټول بهر ډېر زور راځو هغه مسافرو تنکی ځوانان لاړ شي یا بوډاګان واپس راځي او یا یې لاسونه واپس راځي پښتنو ګورې موږ له به څوک راپاسي خدای پاک قرآن کې وایي د کام خبره کړې ده چې نه بدلوم حال د هغه کام کم کام چې خپل حالت په خپله بدلول نه غواړي سوچ وکئ د قرآن دې جملې ته او دې آیات ته او بیا ترجمې ته وګورئ مفهوم ته وګورئ چې د کام خبره کړې ده مهرباني به کوو چې کام یو کام والای ته نه پرېږدي راپاسو به ټولو یو بل به بخو یو بل به معاف کوو تاسو په تېرو نهنیمو کالو کې وګورئ منشیات کوسي کوسي ته ورسېدو معاملاتو ته وګورئ د پښتنو چې دې غربت او بدترین اقتصاد حالت معاملات کم بیا ته ورسول د پښتنو به د کرولونو اربونو روپو کاروبارونه په ویناو دا ستا او دا زما انډرپلو ته وګورئ نو سربازو ته وګورئ دروغو ته وګورئ دوکو ته وګورئ معاشرتي تاریخي اقدار زموږ لاړو رو رو اوریجېدو ختم شو
منگا انسانانو پاسو با انشاءاللہ بیداریکو با انشاءاللہ او طول زوانانو تا انو خواست دی دا سوشل میڈیا دور دے یو بلتا دیر موائی با دیرا دے طول امر کہ ایمن خان را پاسی پا کسکرو پسر لاس کی بیا بدو طول پختنو را طرف نا زوانانو را طرف نا با کنزل کی داولی کی گی پا دے زان پویا گئی دے ایمن خان عمر تاو گورا دشمن پی جندلے چو ہو دا کام جواندے دے دا کام جواندے دے چے سوک دا مورشد خبر کئی دا آغا خلق کئی چے دخپل لار خبر نشی کولے دخپل نکہ خبر نشی کولے اسپان دا ایمن ولی خان خبری دا منگم دا اسپان دیار ولی خان خبر کولے چو بیا دا ولی خان خبر کولے چو بیا د باچا خان خبره کول شو نو بیا ایمل ولی خان خو کڑواسې دغه به څنګه نه کوي نو چې کم خلکو د ځان نه شاته او مخې ته څوک نه ویني نو بیا به وایي دا موروثیت دی زموږ دپاره د پښتنو دپاره خدای دې ټول پښتانو قایم او دایم لري انشاءالله ما له به اواز راکوئ چې زه وایمه چې موږ په خپله خاوره تاسو به وایئ چې امن غواړو خدیر پتی زبو وای خدیر پتی زبو من پخپل خاورا امن وایو دا تاسو دی لاس نو چې دوی تاسو نه غواړي تاسو نو تاسو دا څه مچت کوي دا مزاکم مګنی دا پیغام به دار ځای نه پورته کول غواړي دار ځای او ټول لاس چې دوی ټول لاس چې دوی من پخپل خاورا امن وایو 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 زه د خټک سیب په دې شعر باندې په دې تما چې ټول ځوانان او ټول پښتانه با د ځان وکالت نه کوو د خپل کام وکالت به کوو زه به د خټک صاحب په دې شعر باندې دا خپله خبره راغونډه کړمه چې وختونه خپه نیول شي او سوال کوي زمانه د دورې مغلیا کې د خوشحال ملګري شته او خټک صاحب بیا مخکې وایي چې دا باد د زمانې چې موږ چیړې هسې نه ده پښتنو دا واورئ دا باد د زمانې چې موږ چیړې هسې نه ده دا ګوري چې په مړو ایرو کې سرو بسترې شته خو شته پکې انشاءالله.